ستار ویل چې خ ستار یم خو فنکار مې نشته. فنکار ویل چې خ فنکار یم خو ستار مې نشته. زه خپل وطن ته په ژړا شوم، ما ویل خوار ولي یې. زه خپل وطن ته په ژړا شوم، ما ویل خوار ولي یې. وطن ویل چې زه خوار نه یم خو غم خوار مې نشته. ما د هیواد نیستۍ ته ووې ته وځې ولي نه. ما د هیواد نیستۍ ته ووې ته وځې ولي نه. نیستۍ ویل چې زه وځم خو لار مې نشته. ما د زلمي نه تپوس وکړو یې بیکاره ولي. ما د زلمي نه تپوس وکړو یې بیکاره ولي. زلمي ویل بیکاره نه یم خو څه کار مې نشته. زما د سوال باره کې پیغلې داسې راکړو جواب. زما د سوال باره کې پیغلې داسې راکړو جواب. هر څه کولی شم د وطن لپاره خو اختیار مې نشته. زما د سوال باره کې پیغلې داسې راکړو جواب. هر څه کولی شم وطن لپاره خو اختیار مې نشته. ما د لیونۍ نه تپوس وکړو ته به روغ شئ که نه. ما د لیونۍ نه تپوس وکړو ته به روغ شئ که نه. هغه ویل که دا نظام وي نو اعتبار مې نشته.